هستیم و سلام و خسته نباشید خدمت شما عزیزان و علاقمندان برنامه سپوگمی. خدا کنه که جور و صدمن باشید. دوستای عزیز، گلاله هم بسیار آستاس هم میره، نه فهم که چی گپ است. آیا که بوتاش مثل فکر میکنم که بوتاش یا چبیاش کم مشکلات پیدا کده، بسیار آستا آستا میره، دیگه باش که چی وقت میرسه. سلام و جور بخیر شما جانشه. سلام علیکم، سنگ شده بخیر؟ دست پوست آرام آرام شو یا بوتون مشکل پیدا کرد؟ ولاد باول چه کم مشکل پیدا کرد، دیر پا آرام آرام روان می. خب سلو تک شه دمرم سلو اونا چه زخوا رو خطا شروع که سنگ اشما جان کارون دی سنگ دی بخیر اغلی؟ ولا شکر دم روان دی سنگ ولا ولا نه روان دی نو نه بخیر اغلی؟ او بخیر بسیار در جیر دی سه دا پارا پریش دی مخی خونه ولا ولا خوکل یک کاری ما سارا مخی خوش کلش کاری دارا او خب نو اس دیوان پریش ولا ولی لا خوان کی در سره خو ولا دیر سره خوان کی او هر څوک راته وای وای دیر خبرونه کی دیواله نه ولا خبر اجره تیر خبرونه کی وو نو دا جمهوریت دغه ته دوم جمهوریت جمهوریت هغه جمهوریت صحیح نه وو شړې روانه نشم جان بیا ورو سره سم چنه خبرونه کی ستایره ده خیر سره بس سلامونه نه کی هله مو هر کله کوم د شمشاد نړیوال تورزن قدر ملیدونکو په دې لښته برته روغ جوړ سه هم داود سپوږمۍ خبرونه ګوري کورباز ګلالی کرمی او لمر زما همکار اشمت نورزی او بسر کی هم خبرونه کی را سره دي ما بار بار یادونه کړی دي چې په دې خبرونه کی برمر سره بلا بل او هغه میلمانه چې په ټولونه کی د خلکو هلی ورته یې هغه میلمانه په خبرونه کی را سره نن هم په خبرونه کی را سره داس میلمانه سره چې د ډیرو مجردانو هلی دی ورته او هغه کسان چې وعده یې نه برته کړی ډیر هلی ورته لري خصوصا بسر کې مرته ډیره هیله لري اشمن جانم واده یې کړی دی خو بیا هم ورته هیله لري د تر څنګ نور کمرمینان هم دي نن په خبرونه کې را سره سید احمد سیلاب د کندهار د خلکو استازی په ولسي جرګه کې خبرونه کې را سره لا غ سره ډیره خبرې اتل لري په دغه خبرونه د پاش ور سره مل پاتې سي بل نور کوچ را سره جوړ سلام صاحب ستړي مشي په خیر الله خبرونه ته سلامات در سنه مخې تاسو ته ستاسو ګران همکار ته او ستاسو د تلویزیون ټولو مینهوالو ته سلامونه او درنښت او وخت مو په خیر ډېره زیاته مننه کوم سلام صاحب څنګه د ژوند کارونه مو څنګه دي په خیر تیریږي الحمدلله ښه دي دلته په افغانستان کې یو دم تحولات راغلل خلک ورته آمدن او ولس ورته آمدن او حکومت هم آمادګي نه درلودله بس اساس یو دم ټول هر څه تغییر وکړي بالکل یو دم ټول سره داخل شو سلام صاحب په تیر حکومت کې موږ وګورو ډېرې په تاسو کله میډیا او د لاس خبرونه ته ډېر مجړل د خپل ولست لپاره ډېرې وشکې مې تویول اوسنی حکومت کې موږ تاسو وشکې نه دلدلې نو اوس خو الحمدلله د وشکو وتو یدل ته ضرورت نشته درد سته مشکلات سته مخکې موږ د کندې خور پر درد باندې جړل د یتیم بچي پر درد باندې باندې جړل د هغه بیوزلی بیوسه پلار او مور پر درد باندې مجړل چې د زوی یو ټوټه غوښه به په تابوت کې ورته واروړلې او د هغه خور پر درد باندې مجړل او د هغه بچی پر درد باندې مجړل چې هغه نه پوهېدی چې پلار چیرې دی په کوم ځای کې دی او د هغه بیوسه سرباز پر درد باندې مجړل چې په میاشتو میاشتو باندې به په اول خط کې جنګېدی او دا هغه افغان پر درد باندې مجړل چې پکات ژوند نه کوي پکات د ژوند پاتې کېدل د پاره هڅه کوله چې د سره کم ژوندې پاتې شي نو الحمدلله د اوس په افغانستان کې ډاډمن امنیت او سرتاسری سوله د ځینې ستونزې سره یو څلور پاکر او غربت او او د وخت په تیرېدو سره ان شاء الله ورکسي دا یو څلور زیاته سوي د خو ان شاء الله د وخت په تیرېدو سره به ډېره مننه کوم سلاف صاحب که دا راته ووایاست چې په دې نه هیڅ څوک هم نه و خبر چې مثلا یو دمه د اسلامي عمارات راځي افغانستان ته تا خپله دا فکر کړی و چې مثلا د اسلامي عماراتو په راتګ سره به زه په دې خپرونه کې ناست یم ګډون به کوم دا فکر دې کله کړی و یا سره پیدا شوی و که نه نو وخت چې سړی آمادګي ونه ورته لري دا عقل یې نه مني زه چې هر وخت فکر وکړم په داسې یو دم سکوت باندې د افغانستان ټول سیستم و نظام د منځ څخه تلل او په هغه امکاناتو په هغه وسایلو وسایتو تجهیزاتو او په هغه مالي ملاتړ حکل نه منیم کوم تقدیر بیا بیل شی دی تقدیر ټول مر په تدبیر پورې خاندي تقدیر ته چې ګورم بیا وایم چې دا د لوی مهربانه بینیاز او سر ځواکمن الله جل جلاله په صلاح
ولی اکل یې نه مني، دغه موضوعات اکل یې نه مني. وخت چې اکل یې نه مني نو سړی امادګي نه ورته، نو زړه ته نه لوېدل، اکل یې فکر ته نه لوېدل، نو په نورو شیانو کې بیا فکر کول زه فکر کوم چې د وخت ضایع ده. بالکل. کله چې اسلامي امارات راغله افغانستان ته، چیرته وس؟ کندهار کې وم. څه احساس مو کوي هلته؟ شخصا زما سره یز ما سره شو برخورد وکي، د اندازې څخه زیات نه یوازې چې شو برخورد وکي، بلکې زما د امنیت دپاره هم کسان راکړل، تر څو چې په دغه اول ورځو کې څوک نقصان راته ونه. زما او د کندهار والي صاحب دواړو ته امنیتي کسان هم راکړل، سلاوې هم راکړلې زموږ د حفاظت دپاره. باید لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکوله، سیلاب سماول ډېرې خلک تاسو په دې پېژني چې د مجردانو وکیل. کله چې تاسې موږ دېنه خبر شوي وکیل صاحب، تاسې کله کندهار نه کابل ته راتلاست، نو په لاره کې مو مخ پټ کړی ول، د شپې کوم طالبانو پېژندلی وو چې د مجردانو وکیل د کغه کیسه راته نه یوازې په دغه کې پر لارې باندې چې راتللو، هلته چې کندهار کې کندهار هم سکوت وکړي، بیا د باندې چې زه به په ښار کې ګرځېدم، طالبان چې به تېرېدل موټر بې ودرېزو په پښو باندې ګرځېدل، بیا بیا نو راته موټر بې ودروي، بیا بیا عکسونه اخیستل، روغبړ بیې کوي، بیا بیا په دا غوږ کې نه درتل چې وکیل صاحب زما واده به څنګه شي. هغه خو ډېر راته داسې وخت ډېر راغلی دی چې موږ موټر ته خیږو، یو ځای مجلس کړی دی، هغه خپل مشر ځینو طالبانو تر لاس نیولی، وایي واسطه کې چې دته ووایي چې موږ دا د مجردانو په لیست کې ونیسي. نو په کندهار کې بیا پر لارې چې راتلو، دلته په کابل کې چې هر ځای مو وویني ته د مجردانو وکیل ځینو و دو والا وکیل نه ماغه وای ترا تاسو چې واکه سره واکو، نو ځینو د مجردان د وکیل نوم را باندې شي، دی او ځینې هم د ودو والا وکیل نوم را باندې شي. ولا ډیره جالبه ده. او زموږ رشمه ده مخکې ما ته ول چې تاسو راتلاس، وای سلام سپت په تاسو وایسته کو چې ما ته واده وکي، نو اشمه ته کوي و هغه بی زبان مظلوم و سوله خوش او عجز ځوانان یا نارینه چې هر ورځ د خپلې ښځې د لاس څخه د بیلچې په لاس باندې وهلو ډبول خوري، او د کور همسایه یې پر شاهدان وي چې د چغو نارو د لاسه هغه نه خوب کولی شي، د دغه مظلوم نارینه او نه هم ډوډۍ خوړلی شي، او بیا هره شپه هم د کوره څخه مېرمنې ایستلی د کور په دروازه کې خوب یا پر سړک باندې خلک هم پر شاهدان وي، او دوسیه هم څو واره پر خپلې مېرمنې باندې په جنایي کې عریضه کړې وي، او د طبي عدلي د طبي او د سیاسي او د طبي عدلي نظر هم ولري چې بلې دغه مظلوم نارینه د خپلې ښځې د خواسته د بیلچې په لاس ول سوی او په پښتۍ ورمټې کړې دي، که دغسې یو کیس ولري نو د هغه بېچاره خو نو دوم واده حق دی لري کیس. زه خو دا رقم کیس نه لرم، خو بسر کې دغه رقم کیس لري. بسر کې خو زما ورځ دفتر کې و، بسر کې وکیل صاحب پسې ګرځي. نو ولکه څنګه خبر سی بیان اتمن راځي وکړ صاحب، اوس نو دا په دغه شمول کې نه راځي، باغه هغه کې چې دته بل کوزه وکړه، نو دی به آلو وای لازم مال بيخي صحیح ده، دا شرط یې سخت سو اوس دی مال نه وای. یو رقم ځینې نارنه یو رقم د شي سه یو رقم ویره لري، نو دم شایته ویره ولري ویره لري اوس خار والا ویره نو دلته په نامه یو ګړی ده، مګم په کور کې دی ډیر پاتې کیږي، نو وایي چې هغه خپل خوش ژوند و تاریخ ژوند باندې نه دا یو دانه صحیح ده بیا نو مخکې ول چې سلام سه زبل وعده کوم په خلیخ پرون کې بیرزل ما ته ویل شه مال ذات مون سلام سه تویم چې تاسو یو کنداري درته وغړی بس خو کدا سوی چې دا کیس ولري نو دی خو مستحق نه کیس نه لري نو کیس کما سو کیس نه ستو اوس کې نو کیس نه سو نو بیا دوه ماده یاک نه ګو دا مجردانو تعداد ډیر زیات دی بل ورځ یو چا په یو بل برنامه کې وړاندیز کړی و چې ماته بل واده واخه، بیا نو ما یې تصویر پورته کړی پر خپل صفحه باندې چې دی دوم واده غواړي، بیا نو دا نور مجردانو لیکلي و کمنټونو کې لیکلي و، تقریبا څه د پاسه
2500 2000 تاسو کوم اوس به فکر کوم ډیر سی وی په یو ورځ باندې ما وکړل اکثر یې وشته کړی و چې موږ د ده علني دام غواړو چې موږ راکوړې چا به ویل چې سنگساره غواړو چا به ویل چې تیل پر اچو ما سلاسف د اسلامي امارات پر اتاک سره د افغانستان اسلامي امارات چې راغلل په دغه وخت کې تاسو څومره لیست درکول سوی د مجردانو چې څومره تعداد به تاسو دلته د بیوزلی کچه ډیره زیاته ده پکور غربت د بیروزګاری ډیره زیاته ده یو خو هغه د پخوا بیروزګاران و او بل په لکاو نور بیروزګار پر هغه باندې ور اضافه سول هغه اقتصادي څرخ ټول ځای پر ځای باندې ولاړ دی نو تعداد بیوزلو زیات دی او ار ورځ خپل سر د خوب څخه چروي شیژم او یا هم اول زنګ یا د یو کند خور در اترځي یا د یو تیم بچی در اترځي یا د یو ځوان در اترځي چې ما په دغه ډلیز واده په لیست کې ونیسه یو څلور ته د تیر څخه د بیوزلی کچه زیاته سوی ده ځکه چې دلته د لازموږ پیسې چې په دغه کې بندي سولې په بهر کې بندي سوی بلاک یې کړلې د لازموږ شخصي پیسې البته دغه یو څلور ستونزې وځي شوالې ستونزې پیدا شولې ډیر ستونزې پیدا شولې اوس مکمل لغه لیست تاسو نه دی معلوم چې څومره کسان په دغه لیست کې دي موږ په دې خاطر باندې چې هغه مستحق ترین کس د جامعې ته مو خیر ورسیږي اس خو مجردان د اندازې څخه ډیر زیات دي ولې په دې خاطر چې هغه مستحق ترین کس د جامعیت مو خیر ور ورسیږي شرایط مو ډیر سخت کړی دی ورته نو په ارسلو یو نیم سلو یو سلو شپیتو نه پوری یو یا دوه نفر مش پکښ انتخابو دا نو ولا مشکل سو دقیقاً مشکل ده یو سل ځکه چې تعداد زیات یو موږ ډیر شو ادم ورته کو تاسو به فکر کوم چې ویډیو لیدلی او د ناری نو د شوز د فار ډوډۍ د شوز د فار ډوډۍ او مواد او ډیر زیات می مصاریف هم ډیر زیات باندې دي د هغه د کور د وسایل او د نوم د زوم او ناوی د کالو څخه رانیولې بیا د عینه مساب تر کیکه پوری د خیاطی ماشين او نه اوسه د کیک سره بیا راته وکړه هغه ډیره چلې به کیسه خو له دن کوم پتا مدي هغه کیسه به ان شاء الله راته وکړه بس ودمه ته بولارسه نو زه لاس دمه به تاسو واخلې دغه کوم راستاسو یو دمه به واخو د دمه څخه ورسته به بیا زموږ سره ووسیږي برنامه ته به دمه ورکاو د زړه خواله به تاسو سره ولرم خلاص په دې لشه خبرونه په شو ور سره مل پات سي او هغه وخت مرا ورسو چې سلاسه باغ د زوم کې سره ته وکي چې هغه سلاسه به کوم ډیر په خوان باندې وای ش سلاسه په سلرم پښتنه د کسب مرا ته وکوي د دې ترڅنګ تر اوسه پوري چې د نمونه تاسو درکې د مجردان د یوازې الکاندر کې کنجونی درکې ډیر ښه پښتنه مو وکړه شته چې وضاحت په دې برخه کې وي موږ هغه کسانو ته چې ادي اکل اتکل وکاله یا لسکاله د کوزدی کیږي او دوی د خپل د واده د مراسم د جوړولو د تجلیل وس قدرت نه لري یا د کور د سامان درنیول وس نه لري نو هغه کسانو ته موږ کوزده دوی خپل کړی وي د واده هغه ټول تاسو ته برابر و مراسم ډیر کم د پیدا کیږي چې یو خورکی تماس ونیسي چې وای موږ خو ستاسو پر شرایطو باندې برابر نه یو وخت هغه وخت دومره نه کیږي ولې چې مستحق دی بالکل بیا وای چې د ازما کې یو لطف وکي چې د زمان نامزد یا خاوند د ډلیز واده په لیست کې ونیسي نو هغه خورکی بیا واسطه کې هغه ځوان بیا خورکی واسطه کې بیا نو د خور ناز موږ په نزه کنه ورځو خور خو نو بیا ډیر لوړ دغه لري اکل لري ډیر مننه کوم چې لاس دغه وته نو تاسو واسه کندهار کې کوي کدر وس مو روزګان لمن زابل کې کړی دي تر اوسه پورې مو په کندهار کې دلیز ودونه کوله خو وس مخکې خو امنیت نه و مشکلات ډیر وای کولای چې نور ولایتو کې ځکه ار واده اجي اکل یو میاشت تیاری غواړم وستا صورتو غوري دا اتیا یا شپته یا سل زومان چې دي د ټولو بوټونه به یو رقم وي کالی به یو رقم وي غاړي به یو رقم دلته مونږ یو وکیل صاحب راکته کوم وکیل وکیل دلته یو خلکو ودونه ورکی زم خو مجرد هم کنه واده نه دا کړای چې بیا واده وکم با
به پیسې نشته دا خبره هم دګور لای شنو چې واده نه اوس پیسې نه واده څنګه کې خدا خو وکیل صاحب دندوی پر ده وکیل څوک ده وکیل صاحب ما دروږه چې زما یو څوک ورته واسطه خدا خو ته واسطه ورته وکړه دا وکیل صاحب دا سیلاب نه میږي زه د خپل ځان واسطه ورته کوم نو دا نو دا خو نه کی کنه چې ته اول زپر جمع بیا ته پر ځای نه زه مشره یم زه د مو عمر تیر شوی دا اوس خو ته خو سپینجره ایته د څوک نه درکې یا ګورلای یو خبره ده چې زه ګورم ته خارج ته پیشنهاد بشو کانادا ته امریکا ته ای بس کور کې ناسو ما کنه کور کې بس چې ګورم چې دروازه وټکېده چې وټکېده تیارا دې کور شاته و مو چې وروته ما مایدات چل ده سره کوم حساب ده هغه مې چې وکړه تیارا دې غت شاته به لاړه و دې کوم کور شاته ما وې مې خارج مارج ته نه څم هلته کوم ځای ولاړ د کورونو ول چې میدان او چې میدان مو کور شاته میدان ده میدان مغالطه مو وې چې زوره دا او هیواد مو ته ضرورت لري زب هیواد مو ته سفر نه کوم خارج مارج ته خو بس دلته ما دا دا هیواد ته مو ضرورت لري مو ته ضرورت لري بیا مې مې ودرې کړه توکل صاحب دا شو سلاسه بچیر د پیدا کې خندار کده اندال ته بچیر تبي او سلاب صاحب دا غره السلام علیکم جوړه په خیر ساته خیره په خیر ولا او پکا بکن سلام دا نه ول درې دا اوس به مې بات نه دای کړې او خیبات نه کوم دا سلاب صاحب چې دا په ما ډیر ګران دا او خدای دې ژوند خډیر ورکی مخې دی غیبت کو ته ډیر دوه مخې سلاب صاحب ما بده غیبت نه کوم لیدونکو ګوري مینوال ګوري داخله ګوري دونکو پېرت خدا دا سی حساب دا وسنګ وکولا دا شماتم دا ګور شماتم ته سودا پیوی او دا کړای دا اوس موضوع پتا او ما کی دا اوس یلا سب ته وای سلا اول ورځ پرځم سلا سب پرونه دا چاته ودا کې خو ګور دلته بیا په دغه دفتر کې ګور ګورلې خپل پوي چې ماته پېښنهات کې دی واده او دلته نور کارمندان هم دی دلته نور کارمندان هم دی ماته واده کړی زه واده نکوم مې دا سی واده کوم چې مثال هغه په کینیوی دفتر کینیوی کنه دا دفتر کې خدا سیوی لکه مکمل پامې چا اوس داسې وایم مو سلاف سپته وخور کې چاغه دغه مشوره ماته راکی سید سلاف سه محترم به ماته سلاف سه اوس خدا دې دې چې موږ طرف ته شي داسې یو خبره کوم چې موږ طرف ته شي دا یو چا څخه یو چا په کور کې خپل ډیر صفات کوي بیا نو په دغه وخت کې د میرمنې راغله لڅرخانه واریږي نو دا اخشې ورته ویل چې اخشې د خدای پاک څخه ډیر بیریږي او کزما د خور څخه نو دا داسې ورته فکر له ورته ویل چې سره ورته وشو چې خدای پاک دغه څه سخته پښتنه کړه دغه څه ځای د خدای بند راول له کزما څخه چې دا پښتنه وکړه کو وایم چې د خدای پاک څخه بیریږي مستم خور می ستا سره یو ځای د کور بس او کو وایم چې ستا د خور بیریږم د خدای پاک د بندګۍ څخه دی وایستم نو زه ستاسو په مدوار نه زولې کسانی سوار خپل ځای لري نو زه ستاسو په مدوار تاسو تاسو وکی چې شیرخط وکی او شیرخط وکی چې دار چا نوم راو راو ته اول بیا دی وکی خدای دې کې اول دغه دې موږ چانس خلاصي نازو خنه کو زه خپل چانس در کوم سید اخوات چې موږ اول مخ کې ځکه د موږ عمر زیاته تا ولا دمر وخت کې کوځو نه کوله خو تاس نه کې کنه د جمهوریت وخت هم تیر شو د اوس امارات وخت ده په دې وخت کې بعد موږ ولا مشکل شي ول ور زیاتو ول ور هم زیاته اقتصاد هم زیات پد کاروبار هم نشته زه خبره سم ته چې ول شه یو انجلی باندې مې نو بیا غي نور کوله زه ولا یو بلا یو خبره ده ګولای دغه حقیقت خبره تر خمه زه ډیر مې نه ګم دا مشکل هم دي څو ځله مې نه ولا پورا د کیږي ګرځم ډیر مې نه ګم هر ځای مې نه ګم یو شایدی چې یو خبره ته مو اشاره وکړه په دې کې چک نسته چې بې ځای مصارف او لوړ لوړ او تفلسوي رواجونه او یا بې ځای خواستاوي زموږ ډیر ځوانان یا په رواني تکلیفو باندې یا په نشو باندې اخته کړل یا د ترکیې او د یونان د دریابو د مایانو خوراکونه کړه او یا هم د ایران د دشتو کې خپل ژوند د لاس څخه ورکي او یا هم خپل عمر یې د لاس څخه ورکي زړه سوله اوس په دغه اخر کې موږ دغه د ډلیز و دو پروګرامونه هم د مبارزه هم د دغه ناوړ او بې ځای رواجونو او خودخواهی او یا هم چشمی او یا د دیو په خاطر باندې مودا مبارزه شروع کړله چې لیست به ورکې زوم ته به لیست ورکړي او چې دومره تلا غواړم او دومره جوړې کالی به راته راوړي څلور پنځه زره نفر به یې پلانې هنرمند به راولي او ودوته
د خوښ او د خسر خوښه د اندازې څخه زیات و د نوې د خوا څخه پلانې راشګاته به دومره نفر ور در ټوله یو مکمل لیست ورته ورکړیو او په دې باندې مشه پویدل چې د غزوم بیچاره چې د اقتصادي وضعیت خرابه ده کاروبار نست او دومره وسو قدرت نه لري خو بیا بیم دا پرته په لاغه بنو یا په سود باندې یا په قرض باندې او یا به هم یو بل ناوړ جرم ته به لاس ورکوي تر څو د خسرخیلو زړه لاس ته راوړي هغوی خوشحاله کړي خوشحاله خو نه تر څو د هغو فرمایشات دا خو نو د زړه لاس راوړنې خو فرمایشات دي ولې دې ته د خسرخیلو نه کتله د خوښ او زوم دې ته د خوښ او خسر دې ته نه کتله چې دا خو سبا زه هغه خپل د زوم کور ته ورځم نو په څه سترګو کې بیا زه دروازه ورټکوم بیا به هلته کښېنم په څه سترګو کې به زه بیا زه ډوډۍ چې راکوي یا یو پیاله اوبه یا چای چې راکوي دا په څه دې شي ته نه ګوري ډېر غلط رواجونه په دغه اخر کې ډېر غلط رواجونه دغه رواجونه په دې وروستیو کې ډېر زیات شوي دي یعنې زوم دې ته مجبور کړي چې مثلا هغه مسافر سي یو لاس نور رواجون ته خدای نه خصه داسې کار ته مخه کې چې بيخي انسان بيخي بل رقم خو بیا هم کله چې دغه زوم په دې پاتې کې سو مثلا هغه کوم خواهشات چې خسرګني ور کړی هغه ورته پراکي یعنی په زوم باندې ورکم جبر ده تپلسوي جبري دي پر تپلسوي دغه په خاطر باندې موږ د مبارزه شروع کړو بالکل دا مشکل ډیر دی اوس بنو بسر کې ان شاء الله لمړی وخت ورک د دپا عمر بسوک پیدا سی ورته ها د ستا عمر بسوک ګرځ پیدا سی تاسو کتیر کتیر ډلیز واده وګوري تصویرونه از ما سره وسم په ټلیفون کې را سره دی دوه زمان موږ د د پر قط باندې او د د پر سین باندې لرو دا وکیل سی خبره ده اگر ډلیز واده چې تاسو وګوري او یو اگر عکس یې اگر د ډلیز واده دا اگر ډلیز واده مشرم مو هغه ټاکلې دي او هغه بل کټ چې کوچنی دي هغه مو ورته مابین کړی دي او دوی خپل په مابین کې انتخابات وکړي اصول داسې دي چې د لیز واده باید یو مشر در زمانو د ترتیب او تنظیم او د نظم دسپلین په خاطر باندې باید یو مشر وي نو دوی بیا راولار څه د دوه یو رئیس کې یو بل مابین ورته ټاکي وکیل صاحب خبر یاد شو کنه ما دا ټیټ واده خو نه کوي ځکه چې دغه د دکور دیوانونه دغه وسایل چې دي د وچات وچات دي کنه خو دغه جګ واده دی داسې هغه وی کنه مناسب به هر څکار پاره یعنی د ځان دی وجګ انجلی پیدا کوي او چې لوړ وي خدای دې وکړي چې څوک دې دا ګروپونه به بل دي کنه دا بټن به څوک ګولوي او خدای دې وکړي چې څوک دې درک خو نو خدای خو مهربان دی خدای سره څه کمای نشته به شک ته خدای پاک په مهربانی کې شک او بالکل سلاسا برابسو دې ته چې تاسو تل دې لپاره څه کړی دي چې هغه ستونه چې موږ ځوانان لري هغه راکم کې د دې لپاره مو کوشش کړی دا پلورونه مې نه چې غټ ولور اخی چې ګل ور ور اخی مثلا په جنوبي زون کې موږ ډیر زیات لرو تر څل علاقه ډیر سره علاقه پوری اته موږ یو شمې سال ورو چې تر څل علاقه پوری ولور اخی څه وې ده د دې لپاره تاسو کوم اقدام کړی دا نه د مو کړی چې دا ستونزه راکم دا ډلیز ودونه موږ دغه لوړ ولورونه او د بیا ځای مساریف او د دغه په خاطر باندې مو شروع کړی دي ولور رښتیا هم زیات او ملامتون کی ولور دی خو وس تقریبا وضعیت نسبت تر تیر ډیر ښه شوی دی پکات کورنۍ رضایت سره حاصل کیه پکات دومره ولور چې هغه انجلی ته خپل لور ته پکات د کور وسایل ورته واخی هغه دي وسایل ورته واخی د وس مخ کې یو ډیر بد رواج دا و چې یو انجلی ته به شل پوره اتلس پوره نونس پوره 25 ډیر پوره کور به ورکوي هغه یو وتاک هغه ټول وتاک به پاغه وسایل باندې ډکه دي 50 کال ورسته بل دغه داسې وسایل به ورته خصله چې 50 کال ورسته به هم ضرورت نه ورته درلود هغه وسایل ته مګا ملته به د کور په کونج پر ډکو و سغه رقم نه دی پکته هغه ابتدایي وسایل چې دوی ضرورت ورته لري هغه ورته خي او ډیر فشار پر زوم باندې نه اچي موږ په دې حادثه کې چې ولور د دې څخه مراکشته سي او اسانتیاوی نوریم برابر سي د دغه ځوانانو دغه مشکلات څخه وځي ځنه مشکل دا چې موږ ځوانان دغه یو خو دغه تحصیل او درس پاتېږي بلکې تحصیل او درس هم کړی اته نو غي مجبور دي چې پورت ولور حالته انجلی ورته وغواړي په ځان باندې خورا زیات خواري راولي نو ان شاء الله اساس پام کاری سره ټولي ودول اپ کاری سره دغه دود بل منځي ان شاء الله تاسو خپل واده پاره راته وایي سلا اساس تاسو خپل واده په څومره پیسو باندې کړی څومره ولور مو زما واده ډیر ساده واده او په ډیرو کمو پیسو باندې سوي دي یو او زه خپل په ژوند کې الحمدلله
ډیر خوښه میم په دغه خاطر باندې هر چاته د خپل مثال زور کوم چې تاسو کوشش وکړئ چې بله تاسو کوشش وکړئ چې ولور کم کی او هغه د ضرورت ورته کی چې تاسو وس ضرورت ورته لری هغه پکې د کور د پاره واخی د کور کې به بیروبارم په هغه وتا کې ډیر نیوی او مصرف بم نیوی پر دی باندې بالکل ډیر مننه کوم سلاب صاحب نور پښتنې په د لاړو زده میته کارملو کوم خو پرونه دوام لري زده میته لدمې خوره سبیر تر کړس راغلاس په دې چې د خبرونو د پاشه پر سره مل پاسې سلاسب ډیر شایسته او خوږې خبرې وکولې او زه په دې باندې لولم چې د خبرنامې ته ډیر مجردار ناشتي شا سلاسب طبعا یو رقم مشکل ما شومان ولو کله چې په دوه شومان مخ په نوابنس کې جنگ کوي موږ ډیر خوشاله ولو نو اوس دا ماشوم ته کله چې غټسي وي ماغه ماشوم ته باغ عادت اوس مرسته راځي کم کم تاسو درته وایي چې تا د خپل د پارلمان جنگ خوند درکې کده کور پارلمان خو تیر حکومت کې جنگونه ول جنگ خو نه دی ښه زما یو زه سوله خوښه انسان یم نه مې په کور کې جنگ خوښ دی او نه مې په پارلمان کې نه یو کوم مثلا دونه پارل یو رقم د جنگ سره سره اساسات لري چې په دا لارې باندې چې دوه ځوانان جنگ کوي زه ورته کېږم دوی سره خلاصوم د جنگ سره مې ډیر سخت نفرت وکړه کړه ځي دا څلوي ښکال دغه جنگ د لاسه د دربدری او دغه مشکلات او دغه د کورو بیا ځای کېدل او دغه پاکر او غربت او دغه کندی ویتمان او معلول او مایوب مو دغه د لاسه څخه دی جنگ نه دی خوښ په ای ځای شو دا ښه خبر ده د ژوند ستر ارمان مو څه دی چې غواړی هغه ته ورسیږي په انسان ډیر ارمانونه لري زما په ځړی کې زه فکر کوم چې دا سیارمان نه دی پاته سوې دا هر څه چې مې د الله پاک رب العزت څخه غوښتې دي یو مهربان الله جل جلاله الحمدلله ټول راکړه کړې دي زما خوښشات دومره ستر نه دي نیمه دا ستر خوښشات ځان سره دا کړې دي بس الحمدلله ارمان مونږ نه دی پاته ستر ارمان دا سی یو ستر ارمان مونږ نه دی پاته فقط یو ارمان مو په ټول خپل شخصي ارمان مونږ نه دی پاته فقط یو ارمان مو پاته دی چې افغانستان هم لکه د نور نړۍ ده ولسه و وینم چې دوی ژوند وکي لکه د نور نړۍ خلک د ژوند کول حق ولري موږ خو وس ژوند نکو پکات د ژوند دی پاته کېدل د لپاره حڅه وکړو ناری نه وشه ځنه مو مکتبو ته ځي په هنتون ته ځي اړ یو ته د حق ورکول سي اړ یو یو ګل ډوډۍ ولري هر یو د ژوند سهولتونه ولري او جرانه وي درد نه وي کند نه وي زخمي نه وي معلول نه وي مایوب نه وي داسې یو افغانستان د لیدلار مان لرم ان شاء الله خدای مهربانه دی راوسی د ژوند دردونکې خاطره مو چې کله هغه خاطره مو زین ترازی ډیر مو دردې افغانستان داسې یو یو دی چې هر دقیقه او ثانیه کې یو نوې درد تاته د ټولنې ته چروازي یو نوې څه ویني چې پراغه باندې دردېږي زوريږي او کړيږي پاکر او غربت او بیچارهګي او د کندو ویتمان او لیدل بیروزګاری مجبوری د کورو څخه بې ځای کېدل وچکالي دا می ټول دردې لندر ته هم هر هغه څه چې انسان دردوي هغه ماته تر هغه ډیر درد راکوي ولې یو چې بل ورځ ډیر سخت و در ډول ما او یو رقم روحي تکلیف را ته پیدا کی یو می په مونډې کې می سودا خسته یو ډګروال یو بابا ورته و درې دی وای دوی د کیم په کار زه د موټر سبرته ورته راښته سولم موټر ته ختلم نو کارت د ویټ را وکړي د جيبه څخه چې زه د وزارت دیپا د مخابره د بخش مسلکی افسر یم د درې ورځې کې چې کورته خالی لاسم روزانه او کارم نه پیدا کیږي پکات یو چاریاک رومیان او یو چاریاک بینډی را ترانیسه دغه ډیر سخت و زوره ولما کاش کې هغه د وخت د حکومت چارواکي نوای تشتیدلی او د سیستم د منځ څخه نوای وړي
او انتقال سیاسی انتقال د قدرت سوی وای چې ټول سیستم پر خپل باندې نظام پر خپل ځای باندې پاتې سوی وای. خو هر چا چې د دغه افغانستان د ولس سره جفا کړی دا ولس ته درد ور کړی دی هغه ښه ورځ نه ده لیدلې او تاریخ هم د هغه په مورد کې ښه قضاوت نه دی کړی چې ولس یې یوازې پرېښی دی هغه کسان. بالکل دا ډېره دردونکې وه بس خدای پاک دغه مشکلات ایسته کړي. په کومه ورځ ډېر زیات خوشحاله یاست؟ په هغه ورځ باندې ډېر زیات خوشحاله یم چې د الله پاک رب العزت و ډېرو بندګانو ته مې خیر رسېدلی روحن جسمن ذهنن آرام د خوښۍ احساس وسه. په هغه ورځ باندې ډېر بیا خوشحاله یم چې د یو ایتیم ماشوم ژړا مې په خندا باندې وربدله کړې. ډېر وخت داسې راغلی دی چې ایتیم ژاړي او زه ورسره مخ سوی یم هغه ژړا دې کراره کړې؟ بلې هغه ژړا مې کراره کړې. یو رقم روحن جسمن ذهنن آرام یم. فکر کوم چې مځکه او اسمانونو کائنات ټوله ماته خاندي او غیر راکي بس روحي الله دې تاسو خوشاله لري. او بل وکیل صاحب دفتر کې همکاران خبر شوي چې تاسو راغلي اوس نو یو مجرد وځي بل نه وځي. دا خو چې دلته چې د هر دفتر ته ورځم دا اوس طالبان د ځینې مشرانو د امارات د ځینې مشرانو سره چې زه ناسته ولاړه کوم بیا نو اکثره چې را ولاړېږم بیا ځینې طالبان زما څخه شماره غواړي وایي زه مجرده یم چې پولیس کې مو درسره ونیسي. اوس یو همکار راغلی هغه مجرده ده نو اتمن یې توقع یې له تاسو څخه. و بله ورځ خو یې ځینې طالبانو داسې ټوکې مو سره کولې بیا ویله چې موږ خپل مشرانو ته وړاندیز کوو چې تا د مجردانو یو وزارت په کابینې کې اضافه کړې چې د مجردانو وزیر ولا دا به ډېر لوی خدمت وسي. نو تعداد یې زیات دی حق لري چې د مجردانو د وزارت په نامه باندې یو وزارت ورته اضافه سي. بالکل بالکل حق دی چې په دا اوسني حکومت کې وزارت ورته هغوی ته هغسې جوړ سي. سلام صاحب که هغه د زوم کیسه راته وکړو چې هغه له یاده ونوځي. دا موږ چې دا واده چې کېږي نو بیا درېمه یا څلورمه ورځ زوم یا یو تحفه یې راخیستې وي یا خلطه چاکلیټ یې راخیستې وي ګل پوشه کړې وي یا یو کتابچه راخیستې وي قلم راخیستې هر یو د خپل وس مطابق و د خپل شوق ذوق چې ده ته ښایسته معلومېږي داسې یو تحفه یې جوړه کړې راته راوړې. بیا نو زه پوښتنه ځینې کوم چې سره کم و واده دې سره کم و څه کمی و کاستي خونه و پکښې زړه ارمان خو به دې نه وي پاته سوی. نو بیا دوی د خپل واده کیسې کوي خو هر یوه جلا جلا خاطره لري ډېرې ځینې ډېرې جالبې خاطرې وي. بیا موږ د هر زوم ته پنځه منزله کیک ورته ورکوو. بیا یو زوم کیسه راته وکړله چې ولا زما واده خو ډېر جالب و زما درته توقع لوړ و زه په ټول عمر کې د کندارۍ غاړې د زړې غاړې په ارمان وم چې زه یې واغوندمه تا نوې کندارۍ غاړه م راته بوټونه هغه بوټونه چې زه د زړو په ارمان وم تا ماته نوې راته کرخچینه صدرۍ وو د ټول شان نوي وو. بیا چې د پارلمان وکیل مې موټر راته ګلپوشه کوي بیا موږ موټران هم زه خپل په لاس ورته ګلپوشه کوم. یو ملګری مې دی د سید سلیمان شاه هغه په نامه باندې هغه د پلار څخه ایتیم پاتې ډېر دردونه یې لیدلي دي. نو هغه زما سره په د ودو دا څوم ډله ییز واده دی چې هغه په خپل شخصي مصرف باندې مفت ورته ګلپوشه کوي و کور ودان ځای لري چې سلیمان شاه هغه نړۍ نړۍ مننه پر ژوند ور سیاحت او کورنۍ د برکت څه. نو د هغه څخه وروسته ول چې تا زما په واده کې اتڼ کوي نو دا به زما یو خاطره وي چې خپل اولادو ته به وایم چې زما داسې په کش پش کې واده و چې د پارلمان وکیلانو مې په واده کې اتڼ کوي او موټر مې هغو راته ګلپوشه کوي د پارلمان وکیل مې موټر راته ګلپوشه کوي. خو ول یو شی ول چې لا خوند وکړي ما ورته ویل څه شی خوند وکړي ول د وخت چې زه و ناوې د استابرو څخه وروسته بیا پر هغه خپل ځای باندې سره کښېنستلو ځای چې راته جوړ کړی و نو ول کیک یې راوي کیک چې راوی ول دا چاړه زما په لاس کې راکړله. نو ما چې ول دا چاړه په لاس کې ونیوله دا نه یو ول زما په لاس باندې لاس راکشه شوی. نو د په هغه خپل عامیانه لهجه یا ساده لهجه باندې ویل ول وکیل صاحب قسم درته خورم چې
د لاندې د خواڅه مې داسې اکسیجن وکیه داسې په اواز وم وایي نه پوهېدلم چې زه په هوا یم که پر مځکه باندې یم. یو وخت چې ګورم چاړه لاندې تللې ده ول د مېرمنې مې راته وویل چې چاړه پورته کړه. بېرته مې چاړه پورته کړله نو اول خو دې کیک ما ته راکوي ما وخوړې وایي وخت دی چې ما دې ته کیک په خوله کې ورکوی دی چې دا کیک وخوړې ول کرار یې دا ګوته راته په غاښه اخ ول وکیل صاحب دې بیا جلا خوند وکړي. نو دا کیسه هلته هغه دغه کې په دا کنډار کې هم ډېر مشهوره شوې ده چې اوس هغه خلک یو کار وکړي اوس یو رقم تکیه کلام ګرځېدلی دی د ځوانانو په یو شی چې ښه خوند ورکړي وایي هغه د وکیل صاحب خبره هغه د زوم خبره اخ دې بیا جلا خوند وکړي. دا ډېره جالبه ودي چې دا اخ دی خو بدون د سنسور څخه دا کیسه کوله او ډېره په ساده لهجه باندې دا کیسه کوله ځکه دې په خپل لفظ کوله ډېره جالبه. او بالکل وکیل صاحب راوسو د گیم برخه ته یو داسې گیم ده چې زه درته څو نومونه اخلم په دې نومونو کې به یو نوم تاسو انتخابوئ. که واده مو کړی نه وي او درې مېرمنې تاسو ته د واده وړاندیز وکړي تاسو به د چا وړاندیز ومنئ؟ مېرمن نغمه، شګفه نورزی، ګلالۍ محمدي او که سینا صافۍ. غواړم مجرد پاتس. ولې مجرد پاتس؟ که د دغه څلورو په مابینځ کې غواړم مجرد پاتسمه ځکه چې خیالات مو فرق سره لري. دا څلور سر په ورځ کې ګلپاڼه مو اضافه کړې. ما خو درته وویل چې ګلپاڼه مې اضافه کړه. که ګلپاڼه مو اضافه کړې باوجود هغه څه هم باوجود غواړم چې مجردي ته ځکه واده داسې یوازې د دوو انسانانو یا د دوو پیوندو تړون ته نه وایي بلکې یو احساس دی، یو درک دی او دا د یوې ورځې پیوند نه دی. او د ټول عمر خبره ده. د ټول عمر خبره ده. نه غواړم چې په کور کې جنجال جوړ شي لکه یو نیم چې بیا مې ما لوس ونه وایس فکر صاحب چې ولا ټول مې قبول دي. او وکیل صاحب یو بل گیم ده چې زه درته نمونه اخلم څه چې په ذهن کې راځي باید راته ووایاست. مېرمن باید د خپل تبې او د خپل استعداد او توانایي او ظرفیت او د خپل دغه مطابق هغه خواسته او بیا د درک مطابق وغوښتل سي. کابل لوی او مهربان الله جل جلاله دې د نړۍ د ښکلو شهرونو څخه یو کړي. امین. کریم اتل ډېر ټینګ ملګری مې دی. شمشاد شمشاد تل هڅاند دی. طالبان د جنگ میدان یو وګټي ایله کو چې زړونه داخلي او بهرنی سیاست هم راته وګټي. ښه. جنرال رازق خدای پاک دې غر کې رحمت وګرځي. حمید کرزی هغه په یو داسې سختو شرایطو کې راغی چې زه خپله د ډیرو څه شاهد د صحنې وم بس خدای پاک دې د افغانستان د ټولو با احساسه مشرانو سره روغ صحت او اوږد عمر ورکړي او تر ټولو ښه خبره دا ده چې افغانستان یې پرېنه شوی. ګلالۍ کریمي یو با استعداده او با احساسه نتاکه او پروډوسر. ډېره زیاته مننه کوم. کور مو ودان. لشمه جان خواړه کوم ځای ته ورسېده؟ خو چمتو ده. آماده دي؟ هو. نو لاړ وسه د میته وزه ورسه زما اوس لاس به ورځو کندار ته کرملزونکو زما اوس لاس به کندار له سکندر څخه رالو بشته راګرځو. راغلاس په دې لښ د خبرونو څخه مو خوان د خېس واقعي ډېر په زړه پوري خبرونه وو او ټول برڅخه خوان د خېستې سلاسه برا بو سودې ته چې په دې ورسته کې زموږ ډېرې وکیلان او هغه چیرې چې په خلکو پیژندل لوي واڅخه ووتلې. تاسو څنګه تر اوسه په افغانستان کې پاتې یا سعود روسه پورې نه وسوتلې؟ یا یو څه لا پاتې دی. فکر کوم چې یو اتن دی کلاس وکیلان لا پاتې دي. چیرې پټ دي؟ ساده لري ته ټول نه دی وتلې.
وطن چې زه تماس ورسره نه مې وطن نفره پاتې نه تاسې څنګه دلته پاتې یاست؟ څو علاته لري چې زه پاتې یم. اول وخت چې ما ځان کاندیدوي ولایتي شورا کې ومه که په پارلمان کې ومه زه د یو خان زوی نه ومه یا یو داسې سیاسي رهبر زوی نه ومه او یا مې داسې یو قوي پشتیبانه ده چې تر شا نه درلودله چې تضمین دي وي زما کامیابي دي راته تضمین کې ولس و تر شا مې ودرېده یې د اندازې څخه زیاته لیونیمینه ما ته دا عزت راوبخښئ چې زه په ولایتي شورا کې د کندهار غیور ولس منتخب مزدور واوسیږم. د هغه څخه وروسته بیا راټول سوله بیا ولس راته وویله چې پارلمان ته باید ولاړ شي. ولایتي شورا څخه مې استعفا ورکړله. بیا ما ته عزت راوبخښئ، مینه یې راکړله او زه په ولسي جرګه کې کې د کندهار غیور ولس منتخب مزدور وټاکلم. ما هیڅ وخت ځان ته استازی نه دی ویلی. استازیتوب یو ډېر غټ او مقدس ده، خو کوشش مو کړی دی چې هغه خپله مزدوري منتخبه مزدوري چې ولس رادغاړې کړې وه په دغه باندې ویاړم چې زه یو څه عمر په ولسي جرګه کې د کندهار غیور ولس منتخب مزدور ومه. د دوی د محبتونو قرضدار یم. دوهمه خبره دا ده چې ولس مو په یو ډېر اساس شرایطو کې دی، په یو ډېر دردونکي ځورونکي او کړوونکي حالات کې دی. دا صحیح ده چې اوس به ولسي جرګه کې موږ نه یو، مګم ولس د ولس غږ رسولی سو تر نړیوالې ټولنې پورې چې ولس مو دغه رقم په بد حالات کې دی او که تاسو مرسته ونه کوئ او نورم کویدات او فشارونه زیات کوي په افغانستان کې به یو انساني فاجعه د ولس د غږ د رسولو په خاطر باندې او یا هم د ټولنې د مشکلاتو د حل په خاطر باندې پاتې. درېیمه خبره دا ده چې دلته مې ټوله په مورنۍ ژبه خبرې کوي، یا په دري یا په پښتو باندې، ټوله زما په رقم باندې دي. هیڅوک تر ما ځان لوړ نه بولي. د دوی سره په ناستو ولاړو، د دوی سره په مجلس کې یو رقم خوند او سکون لرمه. او تر ټولو مهمه خبره دا ده چې وطن مور ده. بالکل. نو تر هغه وخته پورې چې دا د ژوند الکه راباندې تنګه نه سي، تر هغه وخته پورې غواړمه چې د مور په غېږ کې پاته سمه. او یو بل ډېر اخري خبره چې ډېر مهمه ده، زه یو رقم د ولس د مینې معتاده یم. دلته بله ورځ مې سودا اخیستله په سیرایي علاالدین کې، یو کراچي والا راته وویله چې په غېږ کې ټینګ ونیولمه، پر تندي یې مچ کړمه، وایي بچی څو واره مې د خدای پاک و دربار ته خواست کړی دی چې خدای دې وکړي چې دی نه یي تښتېدلی د افغانستانه څخه. نو ته اوس یو کراچي والا وګوره چې هغه هم د خدای پاک څخه دا خواست کوي، که څه هم هغه ته خیر نه دی رسېدلی. هر څوک چې مې ویني په غېږ کې مې نیسي، مینه راکوي، پر تندي مې مچوي او راسره خاندي، عزت راکوي، د قدر په سترګه باندې راته ګوري، ارزښت ماته راکوي. دغه بیا په بهر ملک کې نشته. په بهر ملک کې دومره مینه نه وي، دومره عزت نه وي. بالکل. هغه قدر چیرې نورو هیوادونو کې پیدا کولی شي؟ زه خپله کس نه لرم چې د افغانستان څخه ووځمه. که داسې سوله چې الکه د ژوند نوره دومره تنګه سوله چې نور نو د مرګ د ژوند په مورد کې، د تګ په مورد کې دغه سوله فیصله سوله چې یا به مرګ قبلومه چې خودکشي به کومه، او خدای نخواسته که داسې یو حالت ته ورسېدله، داسې یو وضعیت ته ورسېدله، او یا باید وطن پرېږدمه، نو بیا به هم د ولس د مشورې څخه وروسته پرېکړه کومه چې باید زه څه وکړم. خو د فعلاً دپاره مې په هېڅ صورت باندې نه غواړمه چې مور ته نه پرېږدمه. هېواد چې موږ وایو چې هېواد مور ده. بالکل. زه هېڅوک نه ومه. ولس مطرح د بحث چهره راڅخه جوړه کړله، نو اوس دا زما مسؤلیت او مکلفیت دی او د ولس مې حق ګڼمه چې زه د ولس په بغل کې او د خپلې مور یعنی وطن په غېږ کې ورته پاته سم. ډېره مننه کوم. کور مودان سلاف صاحب، خدای پاک دوکړي چې ټول همداسې بااحساسه اوسي.
د خپل وطن سره مينو کې هم دلته پاسي نو سلام سب تاسو ته خړو خان دوغري چې داشم جان خړل څنګه ولا رنگ ز اشپزی کې ډیر شایم تقریبا هغه افغاني غذای خو پرېږد چې ډیر خارجي غذای ميمز یو ورځ به ان شاء الله شروع راته په خاکي مشته یو ورځ به شروع څه زوایم چې یو ورځ به په دغه برنامه کې یو بل برنامه د پخلی په برنامه کې وبیا ان شاء الله زاش پزی درته وکم واقعا می ډیر یو خو د یو خو د شس لیکلرم د اشپزی بل د افغانی غذا او څنګه ته خارجي ډیر غذا لیست ان شاء الله یو ورځ به پخلی خبرونه کرا سره ایس ناش بجان اوس به خوړو خان دی وګوري چې څنګه دی چې تیار کړی کنه څنګه دی سلاسه ډیر ښه ډیر ښه سوپ تیار کړی دی د دوستانو خوله به مو بوته کې خو د اشپز تعریف دوه شان دی یو دا چې بهترین اشپز هغه دی چې په لږ پیسو باندې ډیر او ښه غذا پخوي دا اشپزی چې دی دا خپله یو هنر دی بالکل بالکل د یو شي څخه تر لس رقمه شل رقمه غذا جوړولی شي بله او دوهمه خبره ښه اشپز پر سلیقه باندې معلومیږي چې څه رقم سلیقه ونه درېم پر پخوردګۍ باندې معلومیږي چې یو ښه اشپز باید پاکي او نظافت او د اشپزخانې هر څه په نظر کې ونیسي نو زما دوه صفاته پوره دي ام ښه سلیقه لرم ام په لږ پیسو ښه غذا پخولی سم اوس بشمه جان کې دا ویني کنه ډېر غذا پخولی سم ولې یو شی چې زه پکښې ټمبل یم یو شی نه تویږي یو شی چې زه پکښې ټمبل یم نسم کولی هغه د لوښو پرېولل دي او د اشپزخانې چې کټ مې جګ دی وخت چې لوښو پرېولم ملا او لاسونو اوږې مې درد کوي نو په دغه خاطر باندې چې که هر وخت چې د دوستانو ته اشپزي زه ورکوم اکثره وخت دوستان ناست کوي چې اشپزي به ته راکوي نو بیا یو شرط ورسېږدم چې لوښو به بیا تاسې پرېوئ ولا د لوښو مینځل ډېر سخت ده ډېره زیاته مننه کوم سلا صاحب چې راغلاست خبرونې ته وروسته یې په تاسو پیغام واور دوه پیغامه لرم البته درې پیغامه یو د علم زده کړې په مورد کې د تعلیم په مورد کې د علم زده کړه د لوی مهربانه بینیاز او ستر ځواکمن الله جل جلاله امر دی د پیغمبرانو سنت دی او زموږ د امین حیاتي ضرورت دی ایله کوم چې د ځینو کسانو په لفظي اشتباهاتو باندې نا امید نسی او د نن ورځې پهلي وضعیت څخه نایلي نسی او خپل افتدایي او لوړو تحصیلاتو ته ادامه ورکي تر څو و ځان کورنۍ ټولنې ته سبب د خیر او مصدر د خدمت اوسېږي دوم ژغ مې او یا پیغام مې د افغانستان اسلامي امارت و لوټګورو چارواکو ته دی لکه مخکې چې مې وویله چې د حکومت تشکیل ډیر غټ دی په کت زړونه غټ کو جنګ یې ګټلی دی سوله یې راوستله ټول دعاوې ورته کوي پکات یو څه زغم ولرو او لوست ځوانان د بهر د تیشتي څخه راوګرځي زموږ کادرونه زموږ مسلکي ځوانان یا زموږ مسلکي با تجربه کسان هغه د بهر د تیشتي څخه راوګرځي ایلمند کی او پر دوی باندې باور وکي بیرته ځای پر ځای باندې کی البته که پر رهبری باندې اعتماد نس کولای پاک شو ته ځایو کی ترڅو ام خپل و کورنۍ ته یو ګوله ډوډۍ پیدا کړي او ام و دغه خاورې او ولس ته سبب د خیر او مصدر د خدمت وګرځېږي درېیم پیغام مې و ټولو هغه کسانو ته چې اقتصادي وضعه یې سمه ده و هغو ته دا پیغام لرم چې په ډیرو اساسو شرایطو کې بېوزلي او بېوسي فقر غربت او بېروزګاري ډیره زیاته سوې ده که تاسې مخکې اسراف کوئ انرژي مو چښله او یا مو هم نور د اوټل ډوډۍ خوړله رقم رقم غذا او اسراف مو کوئ ایله کومه د خدای پاک د رضا په خاطر باندې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت د ژوندي کولو په خاطر باندې د دغه د خپل کور کلي یا همسایګانو د دردون کی زورون کی کرون کی حالات او لوژ څخه ځان خبر کی او د خپل وس مطابق مرسته ورسره وکي دته مګوري چې تاسو مرسته لږ ده بلکې دته وګوري چې تاسو لږ مرسته
ستاسی یو بیوازل امسایا یا بیوازل یو ادوال او کندو یتیم څومره ضرورت لري ډیره زیات مننه کوم سلاس کور مودان چې را لاس خبرو خیر اوسه اشمن جان ډیره زیات مننه کوم سرکل غس خم ډیره زیات مننه کوم لودن کو څه خم مننه ډیر خوند اور مننه نو شجاع تاسو خم ډیره زیات مننه کوم لودن کو چې د خبرو د پاش بر سره مال پات وس خبرونه خبرونه مکتل نه یو لار سی فیسبوک انستګرام یوټیوب کې بار بار وګوري در بل خبرونه چې زګلاله کریمه او ما سره زما همکاران سره نو چوپړ کې زریوش دلا به من خوشاله وخت ټول هیوا دولت لا لدلمو مننه.